إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله زمن او تاسو مشر الشيخ المجاهد المفسر المحدث هبة الله اخنذاده حفظه الله تعالى ورعاه سو زمخ کې دا ویلي دي چې دا څومره موسسې په افغانستان کې دي نو دوی زمونږ د ځوانانو نسل عقیده خرابوي. مجاهدینو ته دا پکار دي چې هغوی راولېږي د امارت مجاهدینو ته او ټول هغه مجاهدین شیخ هبة الله سره بیعت کړی ده چې هغوی د دې یهودو د موسسو او د دې یهودو د دسیسو مخنیوی وکړي. په هر طریقه چې اوسي هر ځوان باید داسې وروزي چې هر ځوان نه سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله جوړ سي، چې هر ځوان باید دا رقم سي لکه محمد بن قاسم، هر ځوان باید دا رقم سي لکه المجاهد ملامحمد عمر رحمه الله تعالی واسعا، لکه استاد یاسر او لکه شیخ اسامه. الله دې موږ او تاسو توفیق راکړي چې موږ او تاسو د خپل رهبر شیخ هبة الله اخنذاده حفظه الله تعالی ورا دا خبرې خپل عقیده کې راولو، خپل عمل کې راولو او دې لپاره خواري وکړو او شپه ورځې وکړو او د دې یهودو مقابله وکړو، د دې یهودو د موسسو مقابله وکړو او د دې د توطیو او د پلانونو مقابله وکړو. عملي عقیدوي هر رقم ورته تیار سو. سبیلنا سبیلنا الجهاد الجهاد.